د خیبر پختونخوا وزیر اعلی په صوبه کې د پلاستیک په ګوتو د بندیز احکامات جاری کړی دي. د وزیر اعلی هاوس تر مخه په دوه میاشتې کې په کارخانو، ګودامونو او دوکانونو کې د شته پلاستیک ګوتو ختمېدو وروسته به پرې بشپړ بندیز وي، او دا چې وزیر اعلی دا ګام د اوبو د نکاسۍ د نظام ښه کولو او په صوبه کې د ماحولیاتو د صفایي په غرض کړی دی. پېښور کې د پلاستیک د ګوتو یو کاروبار کوونکی عثمان خان په دې اړه وایي: حکومت اوس دا صفایي کې او هغه مهم کې فیل شو، نو دا اسانه لانجه ده چې بس د خلکو روزګار بند کړي. د سره سره یو کس خونه دی، د سره اوس اربونو کسان منسلق دي چې صرف کې پی کې کې بندې نو استاذو کې پی کې کې سونه خاندانونه چې بیروزګار کیږي په دې باندې. د پېښور یو اوسیدونکو امان الله وایي چې د بندیز فیصله ښه ده، خو باید حکومت ولسته د پلاستیک د ګوتو متبادل ورکړي. نو صحیح ده، کارخانه هم دی بندې، بازار کې هم شاپر بندې، خو دې کار دی چې د کارخانو والا له کپڑے ورکړي چې د کپڑو تیرې د پلاستیک پلیټ مونږ ته راکړي. دا خبره هم صحیح ده، کغه غوړو ما مګه به خو خرابې کې باندې پلاستیک خرابې کې هغه کې نه خرابې اول د خپل اندې دی ګور دا باندې ټول پلاستیک بند کړي. هغه ما کپڑے کور به استې په 500 روپے هغه په لاس را کې هغه مش مش کار کې دا بس وښلو وسته لړو. کیسه خوانه بازار کې پلاس گاډې کې الوغان خرڅون کې عبد الواحد وای چې د پلاستیک ګوتې ختمول اسان کار نه دی. دا بچی کې خرڅو او پم دې کې به خرڅو ولې به پابندي لګي گاډې ته ګوره. به جی دالی پاپی په لپاپی چې باندې نو خامخا به په لمنو کې به ورکو به ناجیزه رکنه چې لمنو کې نور کې نور به سیس کې ورکو.